سفیر شپاک میاشت تیره شوی خونه ایمران اغای پا ده مودا که قطیبه نزاقو آجو او ده ترکستان ده بغاوت وره تر دیره ها ده مر کرد نزاق تا نجده ده حلیف پاچا جرجان هم واجل شو ده ده عملیاتو نچه فارغ شو قطیبه ده زاق نور سیمی ونی ولی او ترسستان پوری ورسید ده خوارزم پاچا جزیه و منلا او سولی تای غاره که خودا پا خوارزم که هغه تا خبر ورغی چه ده سمرقند خلق خپل تعهد مات کرده او ده بغاوت لپاره تیاری نیسی قطیبه ده پوز لسوڑل گیو سر پا گرندی حرکت سمرقند تا ورسید او خار کلا بند کرد دغه خار ده کلکو برجونو او پاخه حصار للحاظا تر بخوارا کم نوو قطیبه ډیر په ډاډ کلا بندی جاری وساتلا خود درې میاشتې وروسته د سمرقند پاچا د سولې وړاندیز وکړ په ځواب کې قطیبه د سولې شرطونه ورواستول پاچا شرطونه ومنل او د ښار دروازې یې پرانستې د سمرقند په یوه بتخانه کې د یو بت ډیر درناوی کېده د هغه په باب دا مشهوره خبره وه چې څوک لاس ور وړي هغه مړ کېږي قطیبه دغه بتخانې ته ننوت او د الله اکبر په ناره یې دغه بت پتوره ټوټه ټوټه کړ او د بت له خېټې نه یې 50,000 مثقال طلا راوویستله کله چې د سمرقند خلکو د قطیبه جرأت ولید چې د دې سپېڅلي بوتې مات کړ او دی روغ رمټ پاتې شو په زرګونو تنو د توحید کلمه وویله او مسلمانان شول قطیبه بن مسلم د خپلو فتحو او شهرت وروستیو څوکو ته رسېدلی و په 95 هجري کال یې فرغانې ته مخه کړه او زیاتې سیمې یې فتح کړې بیا یې د اسلام بیرغ اوچت کړ او تر کاشغره پورې پر مخ ولاړ وړاندې د چین هیواد خاوره وه قطیبه د چین په شمال لویدي سرحد د برید تیاری نیوه د چین پاچا چې د قطیبه له ارادو نه خبر شو د سولې لپاره یې هیئت راواستوه او د سولې د شرطونو د توافق لپاره یې د مسلمانانو یو سفیر وغوښت قطیبه د سفارت د ذمواریو ترسره کولو لپاره حبیرا نعیم او 15 تنه نور وټاکل د چین پاچا په سفارتخانه کې نعیم حبیرا او نور ملګري په یو ښایسته غالۍ ناست او یو له بل سره یې خبرې کولې حبیرا له نعیم نه پوښتنه وکړه قطیبه ته څه احوال واستوه بیا یې زیاته کړه د چین د پاچا لښکر له موږ نه ډیر زیات دی پام دې دی چې څومره په بې پروایي او غرور له موږ سره برخورد کوي نعیم وویل دی د ایران د پاچا نه زیات مغرور نه دی او نه په ځواک کې هغومره دی د ده راحت طلبه سپاهیان چې زموږ د آسونو د پښو ترپهار واوري ټول به وتښتي موږ خپل شرطونه وړاندې کړي دي د هغو د ځواب تر راتلو پورې به انتظار وکړو سمدستي قطیبه ته ولیږه چې د چین د فتحې لپاره نورو پوځونو ته ضرورت نشته که د جګړې ضرورت شو زموږ د ترکستان پوځونه د دې هیواد د فتحې لپاره کافي دي یو درباري کوټې ته ورننوت ټیټ شو حبیرا او ملګرو ته یې سلام وکړ او ویې ویل عالم پناه یو ځل بیا له تاسو سره ګوري حبیرا ځواب ورکړ تاسو خپل پاچا ته ووایئ چې موږ خپل شرطونه بدلولی نه شو که هغه ته زموږ شرطونه د منلو وړ نه وي زموږ تر منځ به توره پرېکړه کوي عالم پناه د سولې شرطونه نه پرته نورې پوښتنې له تاسو نه کوي ما ته امر شوی دی چې تاسو نه یو تن د هغو حضور ته ورولم زموږ پاچا دا احساس کړی دی چې تاسو د مال او زر په مینه لوټماری کوي او دومره لرې راوتلی یاست هغه څه بخششونه تاسو ته درکوي او د دوستانو په څیر مو رخصتوي هغه ستاسو د هیواد او ولس په باب هم څه معلومات غواړي نعیم خپله توره درباري ته ورکړه او ورته یې وویل دا یوسا ستا د پاچا هرې پوښتنې ته به ځواب ووایي درباري په حیرانۍ وویل ستا توره نعیم وویل هو خپل پاچا ته دې ووایه چې د دې تورې په تیغ زموږ د ولس ټول داستان لیکل شوی دی او دا هم ورته ووایه چې د دې ټولې خزانې د غازیانو د آسونو د پښو لګر سره نه برابر وو درباري پښیمانه شو ویې ویل د پاچا مقصد ستاسو خفه کول نه دي هغوی ستاسو په جرأت اعتراف کوي تاسو یو ځل ورسره وګورئ زما باور دی چې د دې ملاقات نتیجې به ډېرې غوره وي حبیرا په عربي ژبه نعیم ته وویل موږ به پاچا ته یو ځل بیا فرصت ورکړو ته ورشه لږ تبلیغ ورته وکړه نعیم ځواب ورکړ ته له ما نه زیات تجربه کارې ته ورشه حبیرا وویل زه تا د دې دپاره ورستوم چې ستا ژبه او توره دواړه ډېر تیز دي ته له ما نه اغېزمنې خبرې کولی شئ
نعیم چې دا واورېدل جګ شو او له درباري سره روان شو. دربار ته د ننوتلو نه وړاندې په دروازه کې شاهي نوکر په یو طلایي پتلوس کې یوه زرینه چپنه نیولې وه، خو نعیم د هغې له اغوستلو نه انکار وکړ. درباري ورته وویل، ستا کمیس ډېر زوړ دی او د پاچا دربار ته درومې. نعیم ځواب ورکړ، ستاسو قیمتي جامې تاسو د پاچاهانو په مخ کې سر شیټۍ ته مجبوروي، خو ته به ووینې چې زما زړې او شلېدلې جامې به ما ته ستاسو د پاچا په مخ کې سر ټیټولو ته اجازه را نه کړي. د نعیم پڼ او له څرمنې نه جوړ بوټونه په ګردونو کې پټ وو. یو غلام ور ټیسو غوښتلی چې په ورېښمینه یې ټوټه یې پاک کړي. نعیم هغه له مټ نه ونیو او بیرته یې اوچت کړ او بې له دې چې څه ووایي وړاندې ولاړ. د چین پاچا د ملکې سره په یو زرین تخت ناست و. د هغه په زیړ مخ کې ګونځې وې. ملکه که څه هم بوډۍ وه، خو په مناسب بدن کې د تیرې مستې ځوانۍ د پسرلي نښې لا پر ځای وې. هغه د فرغانې د شاهي کورنۍ څخه وه او د چین د ښځو نه یې د مخ بڼه لږ بېله وه. شاهزاده د قیمتي غمیو هار په غاړه اچولی و. د پاچا کیڼ لوري ته یې څو نورې وینځې د شرابو پیالې او سراحي په لاس ولاړې وې. د دوی په منځ کې حسن آرا یا ویرانۍ تر نورو په څېره کې زیاته توپیر سره ولاړه وه. د هغې اوږده طلایي ویښتان په اوږو پراته وو. په سر یې یو شین دسمال وو او تور کمیس یې په غاړه وو چې تر ملا پاس ډېر تنګ او د بدن لوړې ژورې پکې برالاغ ښکارېدې. له تور کمیس سره د هغې نیلي پرتوګ اغوستی وو. حسن آرا له نورو ټولو ښځو نه لوړه ولاړه وه. نعیم د یو پاتې په څېر دربار ته ننوت. پاچا او درباریانو ته یو نظر وکتل او السلام علیکم یې وویل. پاچا درباریانو او درباریانو پاچا ته وکتل. نعیم چې د سلام ځواب وانه ورید په ژور نظر یې پاچا ته وکتل. پاچا د غازی د تیز کتل او تاب رانه وړ او سترګې یې ښکته واچولې. ولیعهد له خپل ځایه اوچت شو. نعیم ته یې د ستړې مشۍ لپاره لاس وکړ. نعیم هغه ته لاس ورکړ او بیا د هغه په اشاره په یوه څوکۍ کېناست. پاچا خپلې ملکې ته وکتل او په تاتاري ژبه یې وویل، ما ته دا خلک ډېر په زړه پورې ښکاري. دوی زموږ د هېواد د فتحې لپاره راغلي دي، ته خو یې لږ جامو ته وګوره. نعیم ځواب ورکړ، د سرتیري د ځواک اندازه د هغه له جامو نه، د هغه د تورې له تیزوالي نه معلومیږي، د موټو له زور نه یې معلومیږي. د چین پاچا فکر کاوه چې دی په تاتاري ژبه نه پوهیږي، خو د هغه ځواب هغه ډېر پریشانه کړ او ویې ویل، ښه ته په تاتاري ژبه پوهیږي ځوانه، ستا جرأت زه ستایم، خو که تا د خپل زور د ازمویلو لپاره کوم بل څوک غوره کړی وای دا به درته غوره وه. تاسو د دې هېواد پاچا د ترکستان د وړوکو تش په نامه واکمنیو په څېر بللې او دا ستاسو اشتباه ده. زما د برېښنا په څېر ګړندي آسونه به ستاسو مغرور سرونه تر پښو لاندې کړي. تاسو چې څه ترلاسه کړي دي په هماغو قناعت وکړئ. داسې نه شي چې تاسو د چین د فتحې په تمه ترکستان هم له لاسه ورکړئ. له دې خبرو سره نعیم په احساساتو راغی او جګ شو. خپل ښي لاس یې د تورې په موټې ونیو او ویې ویل، مغروره پاچا، دې تورې د روم او ایران پاچاهان له خاورو سره برابر کړل، ته به یې د ګزار تاب را نه وړې. ستا آسونه د ایران له پیلان نه زیات ځواکمن نه دي. د نعیم په خبرو په دربار کې چپتیا خوره شوه. پاچا خپل سر ته ورو حرکت ورکړ. حسن آرا ور وړاندې شو او د شرابو پیاله یې ورکړه او بیرته په خپل ځای ودرېده. یوې وینځې د حسن آرا په غوږ کې وویل، عالم پنا په غوسه کېږي، دغه ځوان له خپل حد نه ډېر تیری وکړ. حسن آرا په یو زړه وړونکې مسکا نعیم ته وکتل او ویې ویل، دی د احمقتوب تر حده هم زیات زړور دی، ده ته معلومه نه ده چې د داسې جرأت قیمت څه دی. پاچا سوغړه په شراب وڅښل او نعیم ته یې وکتل او ویې ویل، ځوانه زه بیا هم ستا جرأت ستایم. زموږ په دربار کې تر اوسه پورې چا د داسې ویلو جرأت نه دی کړی. دا ګمان ونه کړې چې زه ستا له ګواښونو نه وویرېدم. ستا د زړورتیا ازمایښت به هم وکړو، خو اوس ته دا ووایه چې تاسو د نړۍ په سوله ییزو هېوادونو کې بدامنی ولې راولئ؟ تاسو سره که د پاچاهۍ تمه وي، اوس مو هم پراخه سیمې تر قدمونو لاندې دي. که د مال او شتمنۍ تمه لرئ،
موږ به په خوښۍ ډېر څه در وبخو. که ستاسو لمنې له طلا او سپینو زرو نه در ډکې کړو هم زموږ په خزانو کې څه کمی نه راځي. ځوانه ووایه څه غواړې؟ نعیم ځواب ورکړ، موږ خپل شرطونه وړاندې کړي دي، تاسو زموږ په باب غلط ګمان کړی دی. موږ په نړۍ کې بد امنی نه خوروو، خو موږ دا امن نه منو چې یو زورور نور کمزوري په خپله بې وسۍ قناعت ته مجبور کړي. موږ په ټوله نړۍ کې د امن راوستلو لپاره یو نړیوال قانون نافذول غواړو چې د زورور لاس په کمزوري اوچت نه وي، چې هلته د بادار او مزدور ترمنځ توپیر نه وي او د پاچا او رعیت ترمنځ کوم امتیاز پاتې نه شي. دغه قانون اسلام دی. موږ د واکمنۍ او شتمنۍ په تمه نه یو. موږ د نړۍ د ظالمو واکمنانو نه د مظلومو د حقوقو اخیستلو لپاره راوتلي یو. تا ته معلومه نه ده چې موږ د نړۍ د تر ټولو لوی مملکت پر واکمنۍ برسیره د دنیوي دبدبې او جلال نه ډېر بې پروا یو. نعیم دومره وویل او کیناست. په دربار یو ځل بیا چوپتیا خپره شوه. حسن آرا خپلې نږدې مینځې ته وویل، زما په دې ښایسته زلمي رحم راځي، داسې معلومیږي چې له ژوند نه تنګ شوی دی. د عالم پناه د لاس معمولي اشاره به دی د تل لپاره له ژوند نه محروم کړي، خو زه په دې حیرانه یم چې عالم پناه نن تر معمول زیات مهربانه دی. وګوره د ده انجام به څه وي. دی په دې ځوانۍ کې هسې مرګ ته غېږ ورکوي. دی څومره بې عقل دی. پاچا د نعیم د خبرو په دوران کې یو دوه ځله په ناکرارۍ اړخ بدل کړ او د څه ځواب پر ځای خپلو درباریانو ته کتل او بیا یې ملکې ته وکتل او په چیني ژبه یې څه سره وویل. بیا یې نعیم ته مخ ور واړوه او ویې ویل، موږ به په دې معامله وروسته بیا خبرې کوو. نن زموږ د خوښې په خلاف ډېرې زړه ځورونکې خبرې وشوې. موږ غواړو چې په دې مجلس کې څه خوږوالی راپیدا کړو. دا یې وویل او بیا یې حسن آرا ته وکتل او په لاس یې اشاره وکړه. حسن آرا ور وړاندې شوه، د پاچا او درباریانو په منځ کې ودرېده. نعیم ته یې وکتل او مسکی شوه. بیا یې دواړه لاسونه خلاص ونیول او پښې یې په ځمکه ووهلې. له دې سره سم د پردې له شانه د رباب نغمې اوچاتې شوې. حسن آرا ور وړاندې شوه، لومړی یې د پاچا په مخ کې ګونډه ووهله او وروسته یې نڅا پیل کړه. حسن آرا په خپل عقل الوزون کې رقص مجلس بې خوده کړ. دی د خپل فن ټول کمالات وښودل او په خپل بې مثاله حسن او فن یې د ټول دربار سترګې ور واړولې. خو نعیم لا خپلو پښو ته کتل او له دې نندارې نه ډېر بې پروا و. حسن آرا له یو ګلدانۍ نه د یو ګلاب یو ګل را وشکو او په یو نازنین ادا د نعیم مخې ته ورغله. د هغه له پښو سر په زنګنو شو. ګلاب یې شونډو ته ور نږدې کړ. نعیم هغه ونیو. نعیم له هر څه بې پروا و. له دې ګلاب نور هم کله چې نعیم ته لا پسې ور نږدې کړ، بالاخره نعیم هغه واخیست او په پښو کې یې وغورځوه. بیا جګ شو او په خپل ځای ودرېد. نڅاګره هم اوچته شوه او ورخطا شوه. یو ځل یې نعیم ته په غوسه وکتل او بیا له هغه ځایه په منډه ولاړه. د یو پردې شاته ورکه شوه. حسن آرا له تګ وروسته د ساز نغمې هم چوپې شوې او په دربار یو ځل بیا چپتیا خوره شوه. پاچا وویل، ښایي ستا دا نڅا او سرود خوښ شوی نه وي. نعیم ځواب ورکړ، زموږ په غوږونو یوازې د ترو شرنګار او د الله اکبر نارې ښې لګېږي. زموږ تهذیب ښځو ته د رقص اجازه نه ورکوي. اوس د لمانځه وخت دی، زه باید ولاړ شم. دا یې وویل او نعیم په اوږدو اوږدو ګامونو له دربار نه بهر ووت. په دروازه کې حسن آرا ولاړه وه. هغې چې نعیم ولید مخې بل لوري ته واړوه او تندی یې تریو شو. نعیم په بې پروایۍ ترې تیر شو. حسن آرا یو ځل بیا ځان مات احساس کړ. بیا یې د نعیم د پام اړولو په منظور وویل، ته ډېر حقیر یې، له تا نه کرکه کوم. خو نعیم شاته هم ور ونه کتل او هغه حیرانه پاتې شوه. کله چې نعیم له لرې ولاړ نو دا مایوسه بېرته را وګرځېده. دا د دې په ژوند کې لومړی ځل و چې سر ټیټې را روانه وه. د شپې مهال نعیم د ویده کېدو هڅه کوله خو خوب ورنغی. د هغه ملګري په درانه خوب ویده و. په کوټه کې زیاتې شمې بلې وې. د ورځې پیښې د ده په دماغ کې ګرځېدې را ګرځېدې او دی پریشانه کوه. د حسن آرا په تصور به یې نرګس ور په یاد شوه. په دې دواړو مخونو کې ډېر ورته والی و.
توپیر یوازې دا و چې حسناره بې ښایسته وه او دا احساس کړی هم و چې دا ښایسته ده. دا احساس تر دومره خطرناک حده پورې ورسره و چې د خپل حسن نه د پوره پوره ګټې پورته کولو هیلې دا له معصومیت او پاکۍ نه محرومه کړې وه. د دې په بڼه کې د سادګۍ او معصومیت پر ځای ریا او تصنع زیاته وه. د دې په خلاف نرګس د حسن سادګۍ او معصومیت یو بې ساری انځور و. له نرګس نه د وروستي ځل رخصت ننداره یې په وار وار سترګو ته درېده. نعیم ته چې نرګس څه ورښکاره کړي و هغه یې هیرولی نه شوی. ده ته دا معلومه وه چې د نرګس په معصوم زړه کې د بې پایه مینې توپان را الوزولی دی. په تېرو څو میاشتو کې څو ځله نرګس ته د ورتګ وعدې پوره کولو اراده وکړه، خو دا اراده د مجاهدانه ولولو لاندې خپ شوې. هرې فتحې د یو نوي پروګرام جذبې زیږولې او نعیم هر نوي عملیات خپل وروستۍ مسؤلیت باله او نرګس ته د ورتګ وعده به یو بل فرصت ته وځنډوله. خو د دې بې پروایۍ سبب یوازې دا نه و، د ده حالت هغه مسافر ته ورته و چې د یو اوږد سفر په جریان کې د لارې ټوله شتمنۍ ډاکوترې لوټ کړي او له لږ ډېر څه چې ترې پاتې شي هغه په خپله وغورځوي او تش لاس روان شي. نعیم ته د زلیخا مرګ او د وزرانه د تل لپاره د بیلتون نه وروسته نور په دنیا کې د آرام او سکون الفاظ بې معنا وو. که څه هم له نرګس سره وروستي ملاقات دغه الفاظ لږ ورته معنا داره کړي وو، خو په دې معنا کې دومره ژوروالی نه و چې په دې کې غوټه وهلو ته ناقراره شي. د چې نرګس په کوم رنګ غوښته و نږدېوالی او لرېوالی یې ورته یوه خبره وه، خو بیا به هم چې کله د نرګس په باب سوچ کوو دا یې په دنیا کې خپله وروستۍ تکیه بلله او له دې تکیې نه یې د تل لپاره د بیلتون ورته ډېر وېرېدونکی ښکارېده. نعیم د نرګس په اړه په زرګونو سوچونو او وهمونو اندېښمن کړی و او بیا یې خپل زړه ته تسلي ورکوله. دا د انسان فطرت دی چې کله له یو بری وروسته ناکامي پرې راشي په ذهن کې د امید ډیوې بلوي، خو انسان چې لومړی په ناکامیو واوړي بیا چې په څه شي امید وتړي او که پرې ډاډه هم وي چې دا به ګټي، خو د داسې کس مثال د داسې چا وي چې مفلس سړی لکه په لاره کې خزانه پیدا کړې وي خو د شتمنۍ خوښۍ پر ځای په دې ویره کې وي چې بیرته یې له لاسه ونه وځي. نعیم د ویده کېدو په تمه ډېر په یو او بل اړخ واوښت چې خوب رانغی جګ شو، له کوټې نه ووت او د سپوږمۍ په زړه وړونکې ننداره بوخت شو. د محل په بل لوري کې حسن آرا د خپلو معبودانو په مخ کې د نعیم چلند نه شکایت کاوه. د دې یو خدمتګار مروارید دې ته نږدې په قالینه ناسته وه او ورته یې کتل. د حسن آرا په زړه کې تر اوسه د ماتې بدل اخیستو اور بلېده. بیا یې سوچ وکړ، په زړه کې وویل، آیا د بل مانه ښایسته ښځه لیدلې وي؟ له کرسۍ نه جګه شوه، په دیوال د لویې هندارې مخې ته ودرېده. د خپل تصویر له لیدو وروسته یې په کوټه کې قدم وهل پیل کړل. مروارید د دې ټول کړه وړه په ځیر ځیر کتل. خدمتګار ترې وپوښتل، ته نن نه ویده کېږې؟ حسن آرا ځواب ورکړ، تر څو هغه په خپلو پښو کې پروت ونه وینم خوب نه راځي. دا یې وویل او حسن آرا ګړندۍ په کوټه کې را وګرځېده. مروارید له ځایه جګه شوه، د کوټې په کړکۍ کې ودرېده او لاندې باغ ته یې وکتل. ناڅاپه یې په باغ کې څوک تر سترګو شول. هغې د لاس په اشاره حسن آرا را وبلله او د باغ په لورې یې اشاره ورته وکړه او ویې ویل، وګوره، بالکل ستا په شان څوک په ناکرارۍ په باغ کې قدم وهي. حسن آرا په ځیر ځیر وکتل او کله چې د ونو له سیورو هغه را ووت او په مخ یې د سپوږمۍ رڼا پرېوته، حسن آرا وپېژند چې هغه نعیم و. د حسن آرا په تروشو شونډو خوږه مسکا خپره شوه. حسن آرا مروارید ته وویل، زه اوس زر راځم، او بیا له کوټې نه ووتله. د سترګو په رپ کې باغ ته ووته. د یوې ونې له تنې څخه یې د نعیم سیل کاوه. کله چې نعیم په قدم وهلو همغې ونې ته ورنږدې شو، حسن آرا یې ناڅاپه مخې ته راووته. نعیم هم حیران شو، ودرید او په تعجب یې هغې ته کتل. حسن آرا ورته وویل، ته لکه چې وویرېدې، وبخښه، ته دلته څه کوې؟ نعیم وویل، زما طبیعت خراب و. حسن آرا وویل، ښه، ډېر ښه، نو ستا طبیعت هم خرابېږي. ما ګمان کوو چې ته زموږ انسانانو نه توپیر لرې. زه د دې طبیعت د خرابۍ سبب پوښتلی شم؟
نایم ویل زه ضروری نه بولم چې ستا هرې پوښتنې ته ځواب درکړم. او بیا نایم له هغه ځایه د تلو په تکل شو. د حسن ارا ګمان و چې نایم د شپې دلته قدم وهي، دا د دې د جادوګرو سترګو زور دی، خو دا ګمان یې غلط ثابت شو. دا مینه نه وه، دا کرکه وه. حسن ارا جرات وکړ، ور وړاندې شوه، د نایم لارې ونیوه. نایم په بله خوا وتل غوښتل، خو د هغې لمن ونیوه. نایم مخ ور واړه، ویې ویل ته څه غواړې؟ د حسن ارا سره د دې پوښتنې ځواب نه و. شونډې رپېدلې، د دې غرور د غازي په پښو کې قربان شوی و. نایم د دې له رېږدېدونکو لاسونو نه خپله لمن راایستله او له څه ویلو پرته یې ګړندي ګامونه پورته کړ او خپلې کوټې ته روان شو. حسن ارا لږ ځڼ همالته ودرېده. بالاخره یې د پښېمانۍ خولۍ پاکې کړې او له غصې نه په لړزه خپلې کوټې ته ولاړه. خپله څېره یو ځل بیا په هنداره کې ولیده او له غصې نه یې د شرابو یو صراحي په هنداره ور وویشتله. هغه یو ځنګلي دی، زه د هغه په پښو کې ولې وغورځېدم؟ دا یې وویل او یو ځل بیا یې په ناکرارۍ په کوټه کې قدم وهل پیل کړل. زه د هغه په پښو کې ولې ورپرېوتم؟ زه هغه ته ولې ورغلم؟ له ځانه سره یې دا پوښتنې کولې. دا یې ویل او بیا یې د ماتې هندارې یوه ټوټه راپورته کړه او مخې پکې وکوت. او بیا یې له نعیم نه پرته ټولې دنیا ته ښکنځلې وکړې. په بستره پړ مخې وغورځېدله او په سلګیو شوه. له دې پیښې نه یوه میاشت وروسته نعیم کاشفرغان ته ستون شو او له قطیبه نه یې شپږ میاشتې رخصت واخیست. د عربو او ایران له څو تنو مجاهدینو سره روان شو. په دې وړوکي کاروان کې وقیع د نعیم پخوانی دوست هم و. نعیم له څو پړاوونو مزله وروسته له قافلې نه د جدایۍ اراده وکړه. وقیع ته چې د ده د زړه حال معلوم و، هغه د قافلې نور خلک په دې قانع کړل چې نعیم به تر مزله رسوي او بیا به خپلې لارې او سفر ته تر هغې وروسته دوام ورکوي. نرګس په یوه غونډۍ ناسته وه او د لوړو لوړو غرونو په زړه پورې منظرو ته یې کتل. زمرد له لاندې ولیده او په منډه ورختله، ویې ویل نرګس نرګس. نرګس جګه شوه، یوه او بله خوا یې وکتل. زمرد ته یې غږ وکړ او بیرته په خپل ځای کېناسته. زمرد چې ور نږدې شوه بیا یې وویل نرګس نرګس. نرګس هغه راغی، ستا شهزاده راغی. که د هغه غره ټولې ډبرې خاورې په سرو زرو بدلې شوې وای هم نرګس به دومره نه وه حیرانه شوې. په خپلو غوږونو یې باور ونه شو. زمرد بیا تکرار کړل، ستا شهزاده راغی، ستا شهزاده راغی. د نرګس څېره له خوښۍ نه وځلېده، خو په درزېدونکي زړه او لړزېدونکو بدن یې قابو نه شوه او بیرته کېناسته. زمرد ور وړاندې شوه، په دواړو لاسو یې ونیوه او جګه یې کړه. دې زمرد ته غېږ ورکړه او بیا یې اوږده سا وکښله، ویې ویل زما خوب رښتیا شو. نرګس ما یو بل زیری هم درته راوړی، ووایه زمرد، له دې نه لوی او بل ښه زیری هم شته؟ هغې وویل نن به ستا واده وشي. دې وویل نن؟ نه نه نه، همدا اوس به وشي. نرګس زر یو ګام شاته شوه او ودرېده. د هغې له خوښۍ نه ځلېدونکی مخ بیرته زیر سو، ویې ویل زمرد داسې ټوکې ښې نه دي. زمرد ویل نه نه، ستا په شهزاده مې قسم چې هغه راغلی دی او چې څنګه راغی سمدلاسه ستا پوښتنه وکړه. ما ټول حال ورته ووایه. له هغه سره یو بوډا سړی هم دی، هغه ستا له ورور سره څو ځانګړې خبرې وکړې او ستا ورور زه په تا پسې راواستولم. او ما نن ډېر خوښ و، راځه نرګس. نرګس له زمرد سره له غونډۍ نه راکوزه شوه. زمرد ګړندۍ روانه وه، خو د نرګس پښې لړزېدلې. هغې ویل زمرد لږ روزه، زه تیزه نشم تلی. د کلي زیات خلک د هومان په کور کې ورټول و. وقیع د نرګس او نعیم نکاح ولوستله او په زوم او ناوې له څلورو خواوو نه ګلونه ور وشیندل شول. زمرد په یوه ګوښه کې ولاړه وه، هومان ته یې کتل. هومان له خوښۍ نه په جامو کې نه ځایېده. هغه د کوم بوډا تاتاري په غوږ کې څه وویل او هغه تاتاري بیا د زمرد پلار ته ورغی. څو خبرې ورسره وکړې. د زمرد پلار سر ورته وخوځاوه او هغه له هومان سره بیا له خیمې نه ووت. د زمرد پلار ورته وویل نن؟ هو، که ستا څه اعتراض نه وي نو هو، دا نن. ښه، ډېر ښه ده، زه به له خپلو کوروالاو سره مشوره وکړم او راځم، دا یې وویل. او د زمرد پلار خپل کور ته ستون شو.
د ماخام د لګوډان د داخلك د زمرد په کور کې راټول شول. د همان او زمرد نکاح هم وقې وتړل. کله چې ناوې د همان کره راوستل شو او نرګس او زمرد یو ځای شوې، نو نرګس خپل وړو کې د څرمنې صندوق خلاص کړ او ویل: زمرد، زه ستا په واده تا ته یو وړوکی سوغات درکوم. دا یې وویل او له صندوقچې نه یې د نعیم دستمال راوویست. زمرد ته یې ونیو او زیاته یې کړه: اوس له ما سره تر دې قیمتي سوغات نشته. زمرد وویل: که ستا شهزاده نه وای راغلی نو ته به دومره سخي نه وې. نرګس وویل: زمرد په غېږ کې ونیوله او ویې ویل: زمرد، زه چې خپله نیکمرغي ګورم ویره راسره پیدا شي چې دا هر څه یو خوب په څیر تیر نه شي. زمرد مسکی شو او ویې ویل: که دا رښتیا یو خوب و. نرګس ځواب ورکړ: موږ به له دومره په زړه پورې خوب له راویښېدو وروسته نو ژوندي پاتې نه شو. وقی او د هغه ملګرو شپه هلته تیره کړه. سهار ته د لمانځه له ادا کولو وروسته یې د سفر تیاری ونیو. نعیم دوی ته د رخصت په وخت کې وویل: په نږدې وخت کې به دی هم بصرې ته درشي. د هومان د کور هغه کوټه چې څه موده وړاندې د یو مسافر په څیر پکې دی پروت و، اوس د او نرګس ته وقف شوې وه. د یو بل تر څنګ د دوو درزیدونکو زړونو داستان ویلو ته اړتیا نشته. د نعیم لپاره دغه کلی یو جنت و. په دې چاپېریال کې د ته د دنیا هر شی ډېر ښایسته ښکارېدل. د ګلونو وږمې، د نسیم سپې، د مرغانو غاړې، بالاخره هر څه د مینې او خوښۍ په نغمو ډک او سنبال و.